د طالبانو ویان زبی الله مجاهد ویلی دی چې دا چاودنه د ملکی کسانو په منځ کې شوې چې تلفات همړه ویلی دی. نوموړي په چاودنه کې د تلفاتو دقیق شمیر نه دی ورکړی، خو یو شمیر سیمه ییزو رسنیو د طالبانو د کورنیو چارو وزارت د ویان په حواله راپور ورکړی چې په پیښه کې دوه کسان وژل شوي او درې نور ټپیان دي. په کابل کې د ایمرجنسی روغتون هم پر خپله ټویټر پاڼه د یوه پیغام په خپرولو سره لیکلي چې د پیښې له سیمې هغوی ته څلور ټپیان انتقال شوي دي. ویل کېږي دا چاودنه هغه مهال شوې چې په عیدګاه جومات کې د طالبانو د اطلاعاتو او کلتور وزارت د مرستیال ذبیح الله مجاهد د مور فاتحه روانه وه. پر کابل سربیره د ننګرهار ولایت په جلال آباد ښار کې هم نن یکشنبې وسله والو کسانو د سید معروف سادات په نامه د یوه سیمه ییز خبریال په ګډون دوه ملکي وګړي او دوه طالبان ووژل. تېر ماښام زما پلارجان د یوې مېلمستیا په بهانه چې دی له کوره وویستل شو، خو وروسته مونږ ته د هغه د شهادت احوال راغی. نو ورور مې په دغه پیښه کې ډېر سخت ټپي دی او اوس هم وضعیت ډېر نازک دی، او پلارجان مې چې دی په شهادت رسېدلی دی. د طالبانو د ډلې یوه فرهنګي مقام محمد حنیف ویلي دي چې دغو وسله والو کسانو دوه ملکي کسان ټپیان کړي هم دي. تر اوسه هیڅ کومې ډلې د ننګرهار د برید مسؤلیت پر غاړه نه دی اخیستی، خو په تیرو کې د داعش خراسان ډلې په ننګرهار او کابل کې د دا ډول بریدونو مسؤلیت پر غاړه اخیستی دی. دغه چاودنې په داسې حال کې کیږي چې د پاکستان لومړي وزیر عمران خان د شنبې په ورځ ویلي د امریکا حکومت به که ژر وي او یا هم وروسته باید طالبان په رسمیت وپیژني. نوموړي له یوه ترکي تلویزیون سره په مرکه کې وویل چې د طالبانو لخوا د افغانستان تر نیول کېدو وروسته امریکا د حیرانتیا او سربدالۍ په حالت کې ده. که ژر بیا وروسته هغوی به مجبور شي. اوس مهال که تاسې په رسنیو کې په سنا کې استماعی غونډه وګورئ، په امریکا کې حیرانتیا او سربدالی ده. هغوی له شلو کلونو وروسته د طالبانو په بیا راتګ په بشپړ ډول حیران شوي دي. هلته اوس مهال ملامتیاوې کیږي، خو زه ډېر د ناهیلۍ احساس کوم چې جمهور رئیس بایدن هدف ګرځول کیږي. زه فکر کوم دا عادلانه نه ده، ځکه هغه څه کولای شوی. بلخوا د ډنمارک د بهرنیو چارو وزیر د جمعې په ورځ وویل چې هیواد به په نږدې وختونو کې د طالبانو حکومت په رسمیت ونه پیژني. موږ به د طالبانو حکومت په رسمیت ونه پیژنو. هغه څه چې موږ اوس په افغانستان کې وینو ډېر جدي حالت دی، او موږ په افغانستان کې د وضعیت په اړه اندېښمن یو. زه په روښانه توګه وایم که افغانستان د تغذیې په نقطه د نړیوالو ترهګرو ډلو لپاره په خوندي پټنځای بدل شي، دا هغه څه دي چې پر موږ ټولو با اغیز وکری، او مونږ باید د دې مخه ونیسو. پر افغانستان د طالبانو له واکمنېدو او د جګړې له ختمېدو شپږ اونۍ وروسته اوس د افغانستان اقتصاد رنګېدو ته نږدې شوی دی. ولا ضرورتونه خلکو ډېرې دي، لږ مشکلات هم پیدا شوي ډېرې دي، نو مونږ او تاسو هم باید حوصله وکړو. نو خدای خو مهربانه دی، الله مهربانه بچا دی، الله تعالی بالا صحیح کړي. د اروپایي ټولنې د بهرنۍ تګلارې مشر جوزف بورل د یکشنبې په ورځ وویل چې افغانستان د اقتصاد او اجتماعي سقوط د ګړنګ په غاړه ولاړ دی چې په یو بشري بحران بدلیدلی شي. نوموړي ویلي دی چې د افغانستان 9 میلیارده ډالره کنګل شوي، په افغانستان کې د خوراکي موادو قیمت 50% لوړ شوی، بانکي سیستم فاج دی، او صحي سیستم چې تر ډیره په نړیوالو مرستو متکي دی له سقوط سره مخامخ دی. سمیع الله جلالزی د امریکا غږ.